وایي جنت کې چې د څه په زړه وي هغه به خپله ستا تر څنګه راځي. زه به جنت کې له خدایه تا غواړمه، په کار خو ده چې ته مې خواله راشي، خو دغه حق په تا ته هم حاصل وي چې زړه دې نه وي وایه څه به راشي. ساده انور درخواست کومه چې راشي او خپل کلام وړاندې کړي. ساده ناسته د حجرو په کار یار شو به په سړو کې شمار یار، ناسته د حجرو په کار یار شو به په سړو کې شمار یار، ستا کاږه واږه باڼه ستا کاږه واږه باڼه نیغ کړي په زړګي ګزار یار، دومره مې مین که چې دومره مې مین که چې شم لکه منصور په دار یار. او شعر دی منن جی، دومره مې مین که چې شم لکه منصور په دار یار، جنگ جګړه نه ګورې مینه محبت د کار یار، نه نه ټوپک نه کنه مونږ له دې قلم په کار یار، نه نه مننه جی، نه نه ټوپک نه کنه مونږ له دې قلم په کار یار. او تا چېرته لیدلی دی دومره انتظار د یار یار، دا زما وطن نه دی مړه قدرتي سینګار یار، دا ساده انور چې دی ناست وي هره ورځ په لار یار. یو زوړ نظم دی، آزاد مورا نظم دی چې زما وطن پښتونخوا ده راسه شرط کېښو، ده راسره شرط کېښو وی ګل وطن به چېرته وي، ما ویل زمونږ وطن، ده ویل بیخي دروغ، ده ویل هرخوا خزان، ما ویل هرخوا سپرلی، ما ووی دا منډک، ده ویل د شر زږې، ما ملکن وروخود، ده پېښور راوښود، ما چې ګودر وروخود، ده وران کندر راوښود. ما ویل زمونږ وطن دی، ده ویل د نوم وطن دی، ما ویل د یون وطن دی، ده ویل مظلوم وطن دی. ما وی یار زیږوي، ده ویل اغیار زیږوي، ما ویل شاعر زیږوي، ده ویل جابر زیږوي. ما ویل تعلیم دی پکې، ما ویل تعلیم دی پکې، ده ویل د بل د ژبې تا ته اغیار درښایي، ده له دوست جوړوي د مخامخو سترګو، د هغوی ښه درښایي، د هغوی ډېره مننه. ما وی یار زیږوي، ده ویل اغیار زیږوي، ما ویل شاعر زیږوي، ده ویل جابر زیږوي. ما ویل زمونږ وطن دی، ده ویل د نوم وطن دی، ما ویل د یون وطن دی، ده ویل مظلوم وطن دی. ما ویل تعلیم دی پکې، ما ویل تعلیم دی پکې، ده ویل د بل د ژبې تا ته اغیار درښایي، ده له دوست جوړوي د مخامخو سترګو، د هغوی ښه درښایي، د هغوی بد پټوي، تا نه د ژبه هېروي، تا د خپل ځان څه یو کوي. مونږ په دې لګیا و راغلی یو پوخه سړی، دې سړي مونږ ته وي بچې دا څه یادوې، د پښتونخوا یاده کړه زه ورته غلی شومه. دې سړي ما ته ووي بچې ساده سړی، دې سړي ما ته ووي بچې ساده سړی، دا چې سرخط شو کله دا ډېر ښایسته وطن و، دا د خیالونو نه ډک یو افسانه وطن و، خیر کو چا نه پېژندو خو جانانه وطن و، اوس پښتونخوا شوله دا کربلا شوله، اوس یې دنیا پېژني خو په بدرنګه کس. دا هغه زوړ وطن دی خو په غفلت زمونږه، خو په نفرت زمونږه، د پښتونخوا په ځای دا کربلا جوړه شوه، اوس پښتونخوا هم نه ده صرف خونخوا پاتې ده. ما ته یې دغه ویو، ده ته یې داسې کړه چې دا هغه زوړ وطن دی، دا چې جوړ کړی چا دی هغوی یو ځای و، ده ته اوس مونږ جدا جدا شو ځکه پردی پردی شو. اوس دی له غم په کار دی، دی له هنر په کار دی، دی له تعلیم په کار دی، دې سړي داسې کړه چې دی ساده په دعا. مونږ چې یو ځای شو کله بیا باغیار خو وایي چې پښتونخوا وطن دی، جنت فضا وطن دی، جنت فضا وطن دی. ډېره مننه.